بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها وبعد. محترم ورونو، دا چې مول او تاسې په هغه میاشت کې یو چې د شعبان المعظم سپېڅلې میاشت او دا میاشت د یو بلې سپېڅلې میاشتې د ورتګ لپاره دروازه ده، او په دې میاشت کې الله تبارک وتعالی یوه خاصه شپه چې زموږ په عامه اصطلاح کې ورته پنځلسی وایي، دا شپه رب عز وجل پیدا کړې، او په دې شپه کې حتما ډېرې ګټې شته. د سید الرسول صلی الله علیه وسلم څخه روایت دی چې ثعلبه روایت کړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تبارک وتعالی په دغه شپه باندې وټولو انسانانو ته مغفرت کی او کافرانو ته مهلت ورکوي. هغه کسان چې ګناهګاران دي البته مسلمانان وي، د دې دپاره الله عز وجل تمام ګناهونه بخشي. یو بل روایت کې راغلی دی چې په دغه شپه باندې رب عز وجل و تمام انسانانو ته ګناهونه بخشي، یوازې مشرک نه بخشي، یعنی هغه څوک چې شرک کوي د الله عز وجل سره یې شریک نیولی، او بل هغه چاته رب عز وجل مغفرت نه کوي چې هغه مشاحن وي. مشاحن دې ته ویل کېږي چې د یو بل مسلمان سره مخالفت وي بدون کم شرعي دلیل، د هغه سره په زړه کې کینه وي، د هغه څخه خوابدې وي. لکه زموږ په عامه اصطلاح چې وایي فلاني سړی د فلاني سره سلام بند کړی دی، فلانی سړی د فلاني سړي سره غرور یې په زړه کې لري، ځینې خوابدې دي. هیڅ مسلمان ته جایز نه ده چې د بل مسلمان سره خبرې بندې کړي تر درو شپو بالابود. هر مسلمان ته پکار ده چې کله د یو ورور مسلمان سره په کومه خبره کې جنجال و مخالفت راسي، پکار دا ده چې که هغه ځینې خوابدې سوی وي او د یو حق خوړلی وي، ورسې هغه ته هغه د هغه حق ورکړي او بخښه ځینې وغواړي. که دی د بل چا څخه خوابدې سوی وي چې هر څومرې تاوان یې ورسولی وي، پکار دا ده چې دی هغه ته عفو وکړي، د دې دپاره چې رب عز وجل یې په داسې انسانانو کې را نه ولي چې بیا رب عز وجل هغه ته په داسې سپېڅلې شپه باندې لا هم مغفرت نه کوي. بله خبره ده چې رب عز وجل په دې شپه باندې مشرک ته شرک کوونکي ته بخښه نه کوي. نو په دې کې هم د دې عمل تنبیه ده چې یو مؤمن مسلمان به په خپل ژوندانه کې ډېر دقت کوي، ډېر به فکر کوي، هر هغه عمل چې په هغه کې د شرک بوی وي هغه عمل به نه کوي، د هغه عمله څخه به ځان ساتي. هغه شرک چې ښکاره شرک دی لکه بوتان چې خلکو به عبادت ورته کاوه، یا اور پرستان چې اور ته به عبادت کاوه، یا نجوم پرستان، دا خو ښکاره شرک دی. او بل پټ شرک دی یا شرک اصغر دی، هغه لکه ریا چې یو څوک لمونځ کوي د دې دپاره چې خلک ماته ښه لمونځ کوونکی ووایي، یو څوک جهاد کوي د دې دپاره چې خلک ماته ښه مجاهد ووایي، یو څوک صدقه ورکوي د دې دپاره چې خلک ماته ښه سخي ووایي، او یو څوک نور اعمال کوي د دې دپاره چې د خلکو په نظر کې ښه ښکاره سم. داسې کس هم شرک کوونکی دی، البته دا شرک اصغر دی. یو بله خبره لا دا سته چې کله کله شیطان د انسانانو په منځو کې په غیر مستقیم ډول شرک ګډ کړی وي او هغه د انسانانو ذهنو ته رسولی وي او دوی په خبر نه. نو لہذا هر هغه عمل چې شک پکشي، اختلاف پکشي، ستونزې او تکلیفونه پکشي ښکاري، د هغه څخه ځان ساتل پکار دی. په خاص ډول باندې د اسلام په شروع کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلق د قبرونو د زیارتو څخه منع کړل، ځکه خلکو شرک کاوه. او وروسته چې بیا خلک د اسلام په احکامو خبر سوه، د توحید په خوند خبر سوه، د توحید په اهمیت خبر سوه، په شرک کولو ناشرک کولو خبر سوه،
نو لہذا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل نهیتکم عن زیارت القبور الا فزروها، وای ما تاسې د زیارتو کولو څخه منع کړي واست، خبردار زیارتونه کوي، د زیارتو درته اجازه ده. نو په لحاظه که چیرې یو څوک زیارت ته ورځي، عام جهال خلک هغه ځینې وخت د زیارت په هغه اصلي طریقه خبر نه وي، نو کله کله د زیارت په کولو کې شرک ځینې وسي. ډېر کسان داسې لیدل سوي دي چې پر قبرونو باندې طواف کوي، د قبرونو ډبرې پر ځان مسه کوي، او همدا ډول کله کله د قبر څخه غوښتنه کوي. د قبر څخه مستقیما غوښتنه کول شرک دی. داسې ویلی سي چې یا الله ما ته دغه فلان مقصد را پوره کړې، په روی باندې ستا د دغه دوست، دا جایز دی. او که چیرې ته مستقیما وایه چې ای پلانکی پیره، ای پلانکی شیخه، او هغه وفات وي یا ژوندی وي، زما دغه کار را پوره که، دا شرک دی. د دعا په واسطه باندې د شي څخه غوښتنه کولی سي چې ما ته دعا وکړه چې الله عز وجل دا زما مشکل حل کړي. قبر ته چې ورسې رب ته یې شفیع کولی سي، دا زموږ د اهل سنه والجماعه د حنفیانو دا عقیده ده. او دا چې یو څوک قبر ته ودرېږي او مستقیما دا وایي چې ای پلانکی شیخ زما دا پلانکی کار را ترسره که، دا شرک دی. د دې شرک څخه ځان ساتل پکار دی. ګوري اکثره ځایونه شیطان په دغسې ځایو کې دغه ستره ګناه د انسان په ذهنو کې شایسته کي. ډېر کسان دا وایي چې دا خو د خدای دوستان دي، د خدای نازولي دي، زه به سید جنې وغواړم، دی به یې د خدای څخه راواخلي، او خبر نه وي چې په شرک کې اخته سوی. نو لہذا هغه کسان چې دغسې اعمال کوي یا د دغسې اعمالو لپاره دلایل یو چا ورته ویلي، نو فقط زه دا ورته وایم چې په دې خبره کې خو دغه د شرک احتمال پیدا سو، نو ولې یو داسې عمل نه کوې چې په هغه کې هیڅ اختلاف نه وي، هیڅ د شرک بوی نه وي پکښې. شرک هغه نجاست دی چې رب عز وجل ته هیڅ د منلو نه دی. رب عز وجل هیڅ شرک ته بخښه نه کوي. صریح آیات دی، رب عز وجل فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم ان الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. رب عز وجل هیڅکله شرک ته او مشرک ته بخښه نه کوي. غیر د مشرک څخه نور چې هره ګناه یو څوک وکړي، الله عز وجل ارحم الراحمین ذات دی، مغفرت ورته کوي، ګناه ورمعافوي چاته چې یې خوښه سي. نو دومرې نجسترین او دومرې بدترین او دومرې ستره ګناه د دې څخه ولې انسان لرې نه پاتېږي؟ ولې انسان د داسې نجسو شیانو سره نږدې ګرځي، یا د داسې نجسو شیانو چې فقط پکښې احتمال وي؟ متاسفانه ډېر کسان بیا داسې دي چې هغو ته دا خبره وکړي چې د الله په خاطر د امام صاحب رحمه الله مذهبي جوړ سه، د امام ابو حنیفه رحمه الله د مذهب چې څه کتابونه دي هغسې کوه، د ځانه خبرې په مذهب منه نه باسه، او د ځانه څخه داسې کارونه مه کوه چې هغه زموږ په مذهب کې نه وي. لکه دا کارونه زموږ د مذهب تمامې فتاواوې دا وایي چې د قبر څخه مستقیما شی غوښتل شرک دی. مګر بیا به هم داسې کسان پیدا سي خپله به ځان حنفي بولي، مګر په دا ځای کې و بیا مجتهد دي، وای دا پلانکی آیات وای، پلانکی احادیث وای. الکه موږ خو مقلدین یو. د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب الحمدلله د قرآن او د حدیث څخه مستنبت مذهب دی، راوړه په حنفي مذهب کې فتوا پیش که، دا خبره مهمه ده. او هغه کتابو کې پیش که چې هغه امهات الکتب دي، پرېږده هغه کتابونه چې خلک یې نه پېژني، پرېږده هغه کسان چې هغه هم د دغه رتبې کسان وي چې هغه مجتهدین نه وي. نو لہذا د داسې کارونو څخه ځان وساتئ، ځکه دا شپه یوه بهترینه شپه ده. په دې شپه کې الله عز وجل تمام انسانانو ته بخښه کوي. خو یوه خبره شته، ځینې روایات ضعیف روایات بعضې د وعظ کتابو را نقل کړي دي، د واعظینو کتابو را نقل کړي دي، په صحاحو کتابو کې د احادیثو نسته. په هغو کې مثلا یو دا روایت دی د علي رضی الله عنه چې څوک دې په دې شپه باندې
عبادت وکړي او د ورځې دې لمونځ وکړي. د حدیث سند په صحاحو کتابو کې نسته، او هغه کتابونه چې هغو صحاح احادیث د ضعیف څخه جلا کړي دي، هغه که متقدمینو په وختو کې دي که په متأخرینو کې دي، هغو په خپلو کتابونو کې حتی دا حدیث مکذوب بللی دی. یو بل روایت کې راځي چې که څوک په دې شپه باندې 100 رکعاته نفل وکړي، د اسمان د لوري څخه به یو مکتوب راسي د ده د براءت. او دې ته ورته نور روایات. فقط په دې شپه باندې چون اهمه شپه ده، عبادت کول، هر عبادت چې څوک د اهمیت ډک دی، خو ټاکلی عبادت او ټاکلی روژه په دې ورځ باندې دا ثابته نه ده. ضعیف روایات سته، خو ما مخکې یادونه درته وکړل چې د ټولو هغو شیانو څخه ځان ساتل پکار دي چې هغه یا مشکوک دي د بدعت فکر ورباندې کیږي، یا د شرک فکر ورباندې کیږي، یا د شرک توهم پیدا کیږي. ځکه په دې شپه باندې رب عز وجل هر چاته مغفرت کوي، مشرک ته نه کوي، مشاحن ته نه کوي. راسي هغه عبادات وکړي چې هغه په یقین ثابت دي، پرېږدي هغه عبادات چې هغه په ضعیفو احادیثو یا په هغه احادیثو ثابت دي چې هغه موضوعي دي، یا په هغه احادیثو ثابت دي چې هغه حدیث مکذوب وي. ولې سړی هغه عبادت نه کوي چې د هغه ګټه یقیني ثابته ده؟ تاسو وګورئ که چیرې هره ورځ یو څوک تلاوت کوي، د دې دپاره څومره قوي احادیث شته. یو څوک که هره ورځ نفلونه کوي، د اشراق نفل کوي، د څاښت نفل کوي، اوابین لمونځ کوي، د تهجد لمونځ کوي، د ورځې 100 واره کلمه طیبه وایي، او د لارې آداب مراعتوي، د لارې دعا وایي، د خوب دعا وایي، د خوراک دعا وایي، د چښاک دعا وایي، او د لارې د تللو دعا وایي، د کالو اغوستلو، پریولو او بیت الخلا مسجد، دا تمام آداب و دعاوې وایي. دا چې په صحیحو احادیثو ثابت دي او دا یقیني شیان دي. که څوک دغه ټوله عملي کړي، آیا بیا به هم وخت ضعیفو شیانو ته پاته سي؟ یا چا دا قوي شیان خلاص کړي دي چې اوس په ضعیفو پسې ګرځي؟ نو راسي ضعیف احادیث، موضوعي احادیث، مشکوک شیان، هغه یقیني ګټه چې موجوده وي، زه تعجب دې ته کوم چې هغه په مشکوکه ګټه پسې ګرځي. نو دا شپه بهترینه شپه ده، او په دې شپه کې الله عز وجل ټول انسانانو ته بخښه کړي. په دې شپه کې تمام هغه اعمال چې په هغه کې د اکبر یا د اصغر یا د ښکارا یا د خفي شرک احتمال وي، دا مشکوک شیانو څخه ځان وساتل سي، او د کومو کسانو سره چې د سړي خوابدي وي د هغو سره خوشحالي راولي. که یې چا حق خوړلی بخښه ورته وکړي، او که چیرې د ده حق د چا حق خوړلی هغه حق دې ادا کړي، او کوشش وسي په دې میاشت کې هغسې روژې ونیول سي چې هغه په صحیحو احادیثو ثابت دي. 14 14 15 ایام البیض دا په صحاحو احادیثو ثابت دي. راسي دا روژې ونیسي. یوم الاثنین، یوم الخمیس، دوشنبه او پنجشنبه په صحاحو احادیثو د دې ورځو فضیلت ثابت دي. راسي دا روژې ونیسي. هغه روژه چې احتمال پکښې دی چې بدعت دی که حقیقت دی یقین یې نه دی معلوم، پرېږدي مشکوک شیان. مشکوکې لارې دا د خطر دي. ممکن یو وخت ته پر مشکوکه لاره ځې، په یو داسې خطرناکه کډه کې به لوېدلی چې بیا به ځان نسي خلاصولی. او حال دا چې یقیني لار اسانه ده، واضح ده، ګټه یې روښانه ده، ستا په مخ کې ده، ته دا سیده لاره پرېږده، لرې پر یو کږه او مشکوکه لاره ځې، دا مه کوه. او اکثره وخت په دا تاریخ کتابو کې ځینې موضوعي احادیث د اهل تشیع څخه رانقل سوي، او ځینې احادیث بعضې واعظینو رانقل کړي د وعظ د ښایسته کولو لپاره، د خلکو د جلبولو لپاره، چې دا ثواب دی او دا ثواب دی، دا ثواب دی، د دې خلکو د جلبولو لپاره هغه په تدریج باندې په نورو شیانو اوښتي. بس د دې څخه لاس واخلي او د دې میاشتې روژې ونیسي چې یاد مې کړلې. د دغه شپې خاص عبادت خو نسته، خو هم هر ډول عبادت چې سړی وکړي او توبه وباسي، رب عز وجل به یې په خپلو هغه بندګانو کې راولي چې جنت وله لازم وي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.